اردلان زنده باد. دا بډیر وختي څه خبره دکان خلا بند دي نه بجی روزه گاڑی روز تھی جناب مسالہ لشی سر خبری دی دا سا شی ڈیلر شپ گیل تا سی دا سی دا خالی پراتی دی دا خو دا سی دازہ جو لکڑے دا بس پراتی دا پرائیویٹ بورن دا ہی دا سی